نومورکي اتلان. هغه اتلان چې هالیوډ موږ ته د سمندري غلو په نامه راوپېژندل. زه مجرم وم چې ارمان مې سپین قانون پر ما پورې دغه تور و بل څه نه و شهادت مې پر تا پور. 14مه برخه. موږ په تېره برخه کې وویل چې د عثماني خلافت سلطان د خپلو قمندانانو او وزیانو سره دا پرېکړه وکړه چې عروج ته باید ژر تر ژره 11 کښتۍ سره در اکمالاتو او سرتیرو واستول سي. ټولو قمندانانو دا خبره ورسره تایید کړله. د الجزایر په شمال لویدیځ کې لا هم د بني عبدالوادي کورنۍ د تلمسان ښار واک چلوي چې د ابو حمو بن المتوکل تر مشرۍ لاندې دی. دا ښار چې د مدیترانې سمندر ته مخامخ پروت دی د خپل ستراتیژیک موقعیت له امله چې د مراکش، الجزایر او نورو ښارونو او د سمندر او صحرا ترمنځ د تګ راتګ سیمه ده، نو د هر کس لپاره د نیولو وړ هدف ګرځېدلی و. له همدې کبله تلمسان یوه مهمه سیمه بلل کېدله، خو د دې ښار واکمن ابو حمو یو داسې فاسد انسان و چې د انساني ارزښتونو هیڅ درناوی یې نه کاوه او له دیني اړخه هم ډېر بېلارې و. د هغه په واکمنۍ کې تلمسان د اسلام د دشمنانو اصلي مرکز ګرځېدلی و. د ښار یو شمېر خلکو د دې ظلمونو له امله پرېکړه وکړه چې د هغه ورور ابو زیان احمد راوغواړي او د هغه په مرسته د بربروسا د ورونو څخه مرسته وغواړي. عروج او ورور یې یو پوځ ور واستوي. د ابو حمو پوځ یې مات کړ او له ښار څخه یې وایستی. واک یې د هغه ورور ته وسپارئ په دې شرط چې د تلمسان ښار به د عثماني خلافت تابع ګڼي. کله چې دا خبر هسپانویانو واورېدی، هغوی ډېر غوسه سول او پر عروج او ابو زیان یې لعنتونه ویل. بل طرف ته چارلز شارل چې د هسپانیا باچا و د خپل ځای څخه پاڅېدی. ډېر قهرجن و او چیغې یې وهلې، تباسي لعنت دې وي پر شیطان، ما کومه ګناه کړې ده چې خدای مې د دې ملعون بربروسا او د هغه د ورور سره سزا راکوي. پرون الجزایر و، نن تلمسان، سبا به څه کېږي؟ ټول مجلس چوپ سو. ناڅاپه یو غږ راغی، ویل زما په انداز زه کولی سم ستاسې دا غوښتنه پوره کړم زړور بادشاه. ټول وکتل. یو سړی چې عربي کالي اغوستي وه ولاړ و. باچا وپوښتل دا څوک دی؟ یو سلاکار وویل دا ابو حمو بن المتوکل د تلمسان پخوانی واکمن دی. باچا ورته رنجیر سو، ویې کتل او ویې ویل تا څه وویله؟ ابو حمو ځواب ورکړ که بادشاه راته د خپل پوځ څخه مرسته راکړي زه باور لرم چې د بربروسا او د هغه د ورور سرونه به درته راوړم. باچا بیا پوښتنه وکړه ته باور لرې؟ ابو حمو وویل ازموینه وکړه باچا. باچا خپل قمندان ته وکتل، ویل ته څه وایې؟ قمندان ویل د یوه داسې نقشه وړاندې کړې چې ښایي د تلمسان څخه زیات ټول الجزایر درته بیرته راولي. باچا وپوښتل آیا کولی سو پر ده باندې باور وکړو؟ قمندان ځواب ورکړ زه داسې سړی له ډېر پخوا څخه پیژنم، یو وفادار دوست دی. باچا چوپ سو، فکر یې وکړ، بیا خپل ځای ته ستون سو او ویې ویل ښه کاردیناله، دا زموږ دوست ته هر څه ورکړي چې ورته په کار وي، هیڅ مه ترې سپموئ. باچا لاس پورته کړ او میلمه ووتی او کله چې هغه وتی باچا پټ ته ځان سره ویل ترې وخته به وي ای چټل عربه. خیانت د خپلې نښې پرېښودو څخه انکار کوي، د یو بل فصل اعلان کوي چې د هغو لوړو ورځو ویاړونه محاصره کړي. ای تاریخه، څومره پاڼې دي د غم له کبله په تور رنګ سولې، ځکه چې ته د ډېرو خیانتونو تفصیلونه د لاملونو سره یادوي. مګر ولې له دې څخه کوچنیان او هغه کسان چې زړونه یې ناروغ دي زده کړه نه کوي تر څو د خپلو خیانتونو څخه لاس واخلي او د سقوط او تباهۍ د لارې څخه راوګرځېږي؟ د پردیو په مرسته ابن حمو بیرته راستنیږي، یو لښکر د بني الاصفر یعنی هسپانویانو سره راولي تر څو د خپلو خلکو او خپلوانو پر ضد جګړه وکړي او د واک او چوکۍ د مینې په خاطر ټول هغه دیني او نسبي تړاوونه هیر کړي. ورونو، مخکنۍ تبصره خو مو په یاد ده چې څوک د ځان غم کوي نو د بل پر درد او تکلیف خوند اخلي. هسپانویانو تلمسان محاصره کړ او 6 میاشتې په توپونو وویشتي او ډېر خلک یې ووژله، خو عروج او د هغه ملګرو
د تسلیمېدو یا ماتې منلو څخه انکار وکړ. او ځکه چې خیرالدین بربروسا په بله خوا د دښمنانو د بریدونو په دفع کولو بوخت و، خو تقدیر دا لیکلي وه چې غر به کمزوري سي. عروج یو غر و، د ډبرو نه بلکې د غیرت، د ایمان او سرښندنې غر. هغه نړۍ ته وښودله چې د مسلمان زړه لا هم ژوندی دی او د دښمن توپکونه یې د عزم د فولادو پر وړاندې هیڅ نه دي. هغه نه د تاج لپاره جګړه کوله، نه د تخت لپاره. د هغه د تلو مخه الله جل جلاله ته وه او د تګ هدف یې د مظلومو مسلمانانو ژغورنه وه. عروج نه یوازې پر سمندرو حکومت وکړ، بلکې د خلکو پر زړونو یې واکمني وکړله. د هغه نوم د ازادۍ نعره وه، د هغه ګام د باطل پر سینه درانه وهل وه او چپلاخه وه. خو تقدیر دا لیکلي وه چې پر 5 د شوال د 922 هجري کال چې د 1518 میلادي د اکتوبر د 10 نیټې سره سمون خوري، اتل عروج بن یعقوب بن یوسف د امت د عزت او سرحدونو د دفاع په حال کې، په داسې حال کې چې د دښمنانو مقابله یې کوله، د مظلومو مسلمانانو آه یې اورېدی او د هغوی د مالونو، عفتونو او عزتونو لپاره یې خپل ځان سپر ګرځولی و. او په داسې حال کې چې د نړۍ کفار د خپل نامه څخه بیرولي وه، د خپل مالک او خالق په طرف باندې ولاړی او تر ابده یې موږ ته الوداع وویله او شهید سو. خو وروسته له هغه چې خپله دنده یې پوره ادا کړله. چې تیر د جهاد لار کې شي ټوله نو هم دیتا، چې تیر د جهاد لار کې شي ټوله نو هم دیتا. صاحب ویل کېږي با ارزښت زندګي، صاحب ویل کېږي با ارزښت زندګي. ستاسلو نرا په دې خوا مې د سخت زندګي. هر کله چې د سمندر څپې پورته سي، داسې ښکاري چې عروج لا هم ژوندی دی، لا هم د دښمن پر وړاندې سینه سپر کوي، لا هم د مظلوم پر فریاد غبرګون ښیي. د هغه مرګ د جسد ختمېدل و، نه د فکر او مزل پای. هغه خو شهید سو، خو د هغه روح لا هم د تلمسان، الجزائر او اندلس په شکلونو واټونو کې ګرځي را ګرځي. عروج د هغو اتلانو د ډلې څخه و چې تاریخ یې په سرو زرو لیکي او دښمن یې هم د زړه له تله احترام ته مجبور سي. خو د هغه شهادت هم د یرغلګرو د کرکې او کینې اور مړ نه کړ. کله چې بندیان، عربان او ترکان راټول سول، د جګړې قومندان د یوې کښتۍ څخه چې د جګړې له ډګره یې څارنه کوله، لاندې ولاړ یو تن معاون ورنږدې سو. ویل مشره قومندان اعلی. هغه ویل څه در سره دي معاونه؟ معاون ویل ښاغلی، بندیان راټول سول او شمیرل سوي هم دي. قومندان ویل د هغوی د مشر عروج مړی وموندل سو؟ معاون ویل نه، خو لا هم پلټنه روانه ده. قومندان ویل سمه ده، موږ بندیانو ته اړتیا نه لرو، ویې وژنئ. معاون حیران سو، ویل ښاغلی؟ قومندان ویل هغه څه عملي کړه چې ما درته ویل افسره. معاون ویل امر دې پر سترګو. کله چې معاون روان سو، قومندان بیرته غږ پرې وکړ، واوره. معاون ویل امر کوه. قومندان ویل څو کسان دي؟ معاون ویل 1.5 جنګیالي، اکثر یې موریسکیان دي. قومندان ویل موریسکیان؟ یوه سخته ساه یې واخیستل، بیا یې وویل د هغه پاچاهۍ اتباع چې تښتېدلي دي. ولاړ سه او امر عملي کړه. ورونو، موریسکیان خو تاسې پېژنئ چې هغه مسلمانان وه چې د اندلس یعنې هسپانیا څخه راشړل سوي وه او ډېری یې د عروج بربروسا سره یو ځای سوي وه. د لمر ختلو څخه لږ مخکې توره ګیاړه یعنې د عروج بیړۍ د ځان شاته 2 هسپانوي بیړۍ کشولې چې پکښې د هسپانوي سمندریانو بندیان سپاره وه. دا بیړۍ د رودیس بندر ته ورسېدله او پکښې سپاره کسان د بیړۍ څخه کښته سوله. خلکو یې په خوشحالیو، تکبیرونو او نارو سره استقبال وکړ، ځکه چې دا یو بل بری و. د هغو سمندریانو د منځه خیرالدین بربروسا هم کښته سو چې اوس یې عمر 3 لسیزې ته رسېدلی و. د هغه د ږیرې سره وریښتان ډېر اوږده سوي وه. ورسره علي اندلسي هم مل و. دواړو د خلکو او په ځانګړي ډول د ماشومانو سره په خوشحالۍ او خندا سلام وکړل. تر دې چې د بندر منځ ته ورسېدی، هلته د هغه د ورور راسته لاس او وفادار ملګری صالح مخې ته راغی چې مخ یې تریو و، بدن یې سخت ژوبل و او د زړښت او کمزوري نښې پرې ښکاره وې.
خیرالدین ناڅاپه تم سو، لکه چې زړه یې محسوس کړ چې صالح بد خبر له ځانه سره راوړی دی. کله چې ورته نږدې سو ویې ویل السلام علیکم. صالح ځواب ورکړ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. خیرالدین وویل بری دې مبارک وي. خو صالح په شکمونو او ډارونو په سترګو ورته وکتل. خیرالدین ورته ویل څه خبره ده صالحه، ولې یوازې یې؟ عروج چیرې دی؟ د صالح په سترګو کې اوښکې راورغړېدې، خو چوپ پاته سو. یوازې لاس د خیرالدین پر اوږو کښېښودی، لکه چې د غم په دې سخت وخت کې یې د خواخوږۍ تسلیت ورکوه. په یوه ساده کور کې چې یوازې د لږو اسبابو سره فرش سوی و، خیرالدین او علي ناست وه او د صالح خبرې اورېدلې. د غم، اوښکو او قهر څخه ډکه فضا وه. صالح وویل خاینانو خپله وعده پوره نه کړه. هغوی موږ پرېښودلو چې الجزایر څخه ووځو. وروسته له هغه چې محاصره یې ماته کړله، خو وروسته یې راسره خیانت وکړ. موږ یې تعقیب کړو تر څو چې له ساحله 200 میله لرې رسولو. هلته یې موږ د لسو بېړیو څخه په زیاتو محاصره کړو. بیا یې برید وکړ. جګړه مساوي نه وه. موږ د سرتیرو کافي شمېر نه درلودی، یوازې 50 کسان وو. 50 تورې د 50,000 دښمنانو په وړاندې. دا یوه رښتونې خونړۍ غمیزه وه. هغوی نه رحم وکړ، نه یې زموږ حرمت وساتی. خو بیا هم موږ نه تسلیمېدلو، نه مو تېښته وکړه، بلکې مخامخ مو مقابله وکړه. مګر عروج را پرېوتی لکه یو اتل، لکه یو شهید. همداسې لکه څنګه چې یې هیله درلودله، همداسې لکه څنګه چې یې پلان درلودی. نه تسلیم سو، نه تسلیمېدو ته تیار و. یوازې د دښمن د لسګونو کسانو سره جنګ کاوه. بیا یې په مسکا وویل هغه یوازې نه دی مړ سوی، بلکې له هغوی څخه یې ډېر ووژل. مخکې له دې چې شهید سي، الله جل جلاله دې پرې رحم وکړي او جنت یې نصیب سي. بیا د خیرالدین خواته وکتل چې سترګې له اوښکو ډکې وې او زړه یې له درد څخه پیمانه و. ویل الله دې تا ته صبر درکړي زما ښاغلې. خیرالدین پټ غږ وکړ او له سترګو یې اوښکې روانې وې. ویل الله دې پر تا رحم وکړي زما وروره. په هماغه وخت کې د عروج د وژل کېدو خبرونه د شارل غوږونو ته ورسېدله. نو د بارسلونا د شاهي ماڼۍ یو سړی ژر تر ژره خپل باچا ته ورغلی. کله چې د باچا حضور ته ورننوتی او د هغه درباریان شاوخوا ولاړ وه، نو ویې ویل زما باچا د هسپانیا او نیپولیس ستر باچا. شارل هغه ته کرار وکتل. بیا یې په ارام وویل څه دې راوړي دي ای سړیه؟ بیا کوم د ماتې خبر دی؟ سړی شرمېدلی ښکاري. ویل نه باچا، بلکې دا ځل یو ستر بری دی چې ستا زړورو سرتیرو ترلاسه کړی دی. چارلس شارل جدي سو. ویل بری؟ کوم بری؟ د سمندر د شیطان بربروسا په ورور څه سوي دي؟ هغه کس ویل ستا زړورو سرتیرو وکولای سوای چې په الجزایر کې د هغوی مقابله وکړي او هغه ووژني سره د خپلو نورو غلو. شارل له خپله ځایه خوشحاله راپورته سو، په داسې حال کې چې دغه خبر د نورو حاضرو پام ځان ته واړوي. ویل وسړیه زه به دې ووژنم که دې دا خبره درواغ وه. نو هغه سړي ورته لیک وړاندې کړ او شارل په خپله ولوستی. په لیک کې وایي چې زموږ سرتیرو په الجزایر باندې قبضه کړې او هغه د هسپانیا تر محافظت لاندې سیمه اعلان کړې ده. شارل مسکی سو او په ډېرې خوشحالۍ سره یې وویل هغه حرامزاده ووژل سو. موږ بالاخره د هغه څخه خلاص سو او هغه مړ سو. ورونو، دا د چارلس شارل الفاظ دي چې زه یې فقط را نقلومه، که نه زه د یو داسې مجاهد، یو داسې غازي او یو داسې شهید په اړه د داسې الفاظ ویلو توان نه لرم. هغه یو ستر مجاهد و، یو ستر غازي و او یو ستر شهید سو چې خپل روح یې د الله جل جلاله د کلمې دپاره او د پیغمبر په دین کې قرباني کړ. کله چې شارل هغه بې ادبه او بې سنجسه وینا وکړه، نو د خنداو غږونه پورته سول چې وروسته په قهقهه باندې بدل سول او د خوښۍ څخه یې حرکات کوله. بیا یې وویل هغوی هغه لعنتي غل ووژي، موږ بالاخره د شیطان څخه خلاص کړو. بیا یې د ډېرې خوشحالۍ څخه نڅا وکړله او په لوی تالار کې ودرېدل او چیغې یې کړلې اوس له موږ سره یوازې د هغه ورور بربروسا پاته دی. بیا به موږ ټوله افریقا تر خپل لاس لاندې راولو. او بیا د قهقهې خندا لړۍ دوام پیدا کړ. ورونو او خویندو، لکه څنګه چې تاسې اورئ، هغوی و داسې اتلانو ته د غلو نوم ورکوي او بیا د هغوی پر مرګ باندې خوشحالي اظهار کوي. دا ځکه چې د هغوی لاره خلاصه سوله او داسې څوک نه ویني چې د دوی د خباثت په لاره کې ورته خنډ سي، نو ځکه نڅا کوي. خو افسوس دې وي پر ځینو هغو مسلمانانو باندې چې بیا هم کفارو ته دوستان وایي او د هغوی په غم کوي.
د سمندر پر غاړه خیرالدین بربروسا یوازې ناست و. د قرآن کریم تلاوت کې پوره ډوب و، پرته له دې چې شاوخوا د خلکو څخه خبر سي. د هغه څخه یو څه لیرې د هغه له کوره چې د سمندر پر غاړه واقع و، د هغه دواړو ملګرو علي و اسماعیل ترمنځ خبرې روانې وې. اسماعیل وویل آیا دوی به همداسې دوام ورکړي؟ اوس د ده د ورور تر شهادت وروسته تر 2 میاشتو زیات وخت تېر سوی دی او موږ هم د هغو حرامخورو هسپانویانو سره جګړه بنده کړې ده. علي څه ځواب ورنه کړ، یوازې هغه ته کتل. بیا یې بیرته د خیرالدین بربروسا خواته وکتله. اسماعیل بیا وویل آیا ته به ورسره خبرې ونه کړې؟ د الجزایر او شاوخوا سیمو څخه چې کوم خبرونه راځي ټول دردناک او خواشینونکي دي. علي ورته وکتل او ویې ویل هغوی هیڅ شي ته ارزښت نه ورکوي. هغوی خو ان پر مقدساتو بریدونه کړي دي، هیڅ فایده نه لري. ما دا هر څه ورته ویلي دي خو ده هیڅ ځواب نه دی راکړی، یوازې خپل سر وخوځاوه. علي بیرته د خیرالدین بربروسا خواته وکتل. اسماعیل ویل دا څه معنا لري؟ آیا دی به صوفیګرت اختیار کړي او د هر څه څخه به لاس واخلي؟ علي وویل نه پوهېږم، کله ناکله داسې احساس کوم چې دی چې شپه ورځ قرآن لولي داسې ښکاري لکه د یو شي انتظار چې کوي. اسماعیل وویل د څه شي انتظار؟ دا څه معنا لري؟ علي وویل داسې لکه د یو آسماني الهام یا د الله جل جلاله د لوري څخه د یوې نښې انتظار چې لري. زه داسې احساس لرم چې هغه زما خبرو ته متوجه دی، اهمیت ورکوي، خو انتظار باسي. دا چې د څه انتظار زه نه پوهېږم. دواړه غلي سول او د لرې څخه یې د خیرالدین بربروسا و طرف ته کتله. دا قصه به اوس هم دوام لري خو تر یو بل عنوان لاندې، د روح بیرته راتګ. یو ورځ سهار علي د کور د اړتیاو په برابرولو بوخت و چې ناڅاپه خیرالدین بربروسا قرآن کریم په لاس راغلی. سلام یې پرې ووایه او په بیړه سره د خپلې کوټې پر لور ولاړی. علي هېښ پاته سو، یوازې یې ورته کتله. خیرالدین بربروسا ژر بیرته د کوټې څخه راووتی، لنګوټه یې تړله او ډاډ یې ترلاسه کاوه چې ټینګه باید وتړل سي. علي لا هم په ځای ولاړ و، د حیرانتیا څخه یې خوله خلاصه وه. خیرالدین بربروسا په تعجب ورته کتله او ویې ویل ته ولې دغسې لکه یو بت ولاړ یې؟ علي ناببره وویل ته خبرې کوې؟ خیرالدین بربروسا وویل خبرې؟ علي وویل یعنې د 2 میاشتو راهیسې چې ستا څخه ما نه کوم غږ واورېدی، نه کوم عمل او نه کوم حرکت. خیرالدین یې خبره پرېکړه ویل دا تش چټیات پرېږده، راځه چې روان سو. موږ ډېر وخت بېکاره تېر کړ، ضرور به دا کاپیرانو زموږ د تورو تنده احساس کړی وي. راځه چې ولاړ سو. هغه ووتی او علي له خوشحالۍ څخه ټوپونه وهله او نه پوهېدی چې څه وکړي او بیا به یې دا خبره تکراروله. هغه بیرته راغی. خیرالدین او علي بندر ته ورسېدله. هلته چې د خیرالدین کښتۍ ولاړې وې، دوی ژر د اللؤلؤ کښتۍ ته پورته سوله، په داسې حال کې چې یو کارګر چې د کښتۍ صفایي کوله او اسماعیل چې د کښتۍ خوا څخه پورته راغلی و په حیرانو نظرونو سره ورته کتله. د خیرالدین بربروسا بیرته راتګ یې ولیدی او کله چې هغه د کښتۍ مخ ته ورسېدی نو نارې یې کړلې علي، اسماعیل، سړي راټول کړي. هغوی وویل ولې قومندانه، آیا ته به دوی ته رخصت ورکړې؟ خیرالدین بربروسا په مسکا ورته ویل یا بلکې بیرته کار ته روان یو. بیا د سمندر پر افق وکتله، ویل راځئ چې هسپانویانو ته داسې سبق ورکړو چې هیر یې نسي. ډولونه وډنګېدل او شپېلۍ ووهل سولې د هغې تورې ګېڼې څخه چې د خیرالدین بربروسا د شهید ورور عروج څخه ورته په میراث پاته وه، او دا توره ګېڼه الجوهرة السودا د هغه مرحوم د لاس یو یادګار و. د ټولو کښتیانو څخه غږونه پورته سول چې غږونه یې بندر ته او د بندر وچاپېرو خلکو ته ورسېدله. هر چیرې چې یو اوباز و نو له دغو غږونو سره به یې توجه سوله، باور یې نه کاوه. خو کله چې یقیني سو نو سمدستي به یې خپل کار پرېښودی او د غږ پر لور به روان سو. ټولو بازان د بندر شاته 5 ولاړو کښتۍ ته پورته سوله او ډېر نور خلک هم راغلله، تر دې چې شمېر یې نږدې زرګونو ته ورسېدی. خیرالدین بربروسا د تورې ګېڼې پر غاړه ودرېدی او وینا یې وکړه. ویل ای خلکو، الله جل جلاله په خپل مبارک کتاب کې داسې فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظیم. قسم په الله جل جلاله چې موږ ډېر څه د لاسه ورکړل،
کله چې مو قومندان عروج شهید سو، هغه یو حقیقي قومندان و، یو بېساري سمندري او داسې مسلمان و چې د دین په پابندۍ کې د تاسې څخه کم نه و. هو که څه هم هغه له موږ څخه وړاندې شهادت ته ورسېدی، خو آیا مسلمان ته له دې عزت څخه بل لوړ هدف سته؟ الله تعالی دا لوړ مقام هغه چاته ورکوي چې د خپل رب د دین د لوړوالي لپاره خپل ژوند قربان کړي. که د ځمکې باداران خپلو وفادارو ته میډالونه، شرفونه او مالونه ورکوي، نو د ټولې ځمکې باچا د خپلو مخلصو بندګانو لپاره شهادت ټاکي چې ورسره جنت ملګری دی، هغه جنت چې د اسمانونو او ځمکې په اندازه پراخ دی. عروج یو سړی و چې د خپل رب جل جلاله سره رښتونی پاته سو. د جهاد لاره یې خپله کړله، موږ یې ور وبللو او د کافرانو پر ضد یې تل بریا خپله کړله. موږ به هم انشاءالله د هغه پر لار روان یو. نو څوک چې غواړي له موږ سره وي، نو پر موږ یې حق سته او پر ده زموږ حق دی. نو راسئ جهاد ته. او که څوک بله لاره غواړي، الله تعالی هیڅوک تر وس پورته نه مکلف کوي. والصلاة والسلام على رسول الله وعبده والحمد لله رب العالمين. تل دین نظام قربان کړو، تا تر سره خپل ارمان کړو. شهادت ارمان دې زړه کې و جانان لپخوا، ستا پر پل بمون روان یو، دا متاثر وادا ای قائداران لاړې مونږ دې پرېښودو تنها. ستا یادونه ورپسې ټوله فضا چوپه سوله. خلک حیران و تر څو چې علي خپله توره پورته کړل او ویې ویل. ټول په تکبیر او تحلیل سره و کښتیو ته پورته سول او فضا د خوښۍ څخه ډکه وه. خیرالدین بربروسا چې خوشحاله و، د لرې څخه یو څوک ولیدی چې د خلکو د منځ څخه د تورې ګېڼې لور ته راغلی او دا تورغود و. خیرالدین بربروسا ورغلی، ویل السلام علیکم ای قومندانه. تورغود ویل وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته، زیری مې راوړی دي. او په دا وخت کې یوه ښکلې سلنډري بکسه د جامو څخه راویستله او مسکی سو. بیا یې ویل هغه څه مو ترلاسه کړل چې غوښتل مو. خیرالدین بربروسا ترې واخیستله او خلاصولو ته یې لاس کړ. ویل رښتیا؟ تورغود ویل کله چې ما دا موضوع لوی وزیر ته وړاندې کړله، نو هغه د خوښۍ څخه والوتی او سمدستي دا خبره سلطان سلیم ته ورسوله. سلطان هم سمدستي راته اجازه راکړله، خو یو شرط یې ایښی و، دا چې موږ د عثماني خلافت برخه سو او د دوی د پوځ سره یو ځای سو. خیرالدین بربروسا ورته په غور سره وکتله. هغه بیا ویل او دا چې تا ته به د بیک لیربیک لقب درکړي. بیک یعنی مشر، نو بیک لیربیک په ترکي ژبه کې یعنی د مشرانو مشر. او ته به د خلافت په استازیتوب د ټولو هغو سیمو حاکم پاته سې چې ستا تر لاس لاندې دي، یا به یې ته وروسته فتح کړې. حتی د مصر او شام والیانو ته یې امر کړی چې 10 کښتۍ او 6,000 سرتیري د نصاراو پر ضد مرستې ته در ولېږي، پرته له دې چې ستا موافقه وښیي. بربروسا ورته وکتل، داسې لکه د خلیفه پر اعتماد چې یې تعجب کړی وي. تورغود بیا وویل هغه ډاډه و چې ته به هو وایې، تر څو چې دا کار د اسلام د خدمت لپاره وي. بربروسا مسکی سو او ورو یې وویل الحمدلله والشکر له. بیا خیرالدین بربروسا سجده شکر وکړه. کله چې پورته سو، علي ترې وپوښتل ښاغلی ټول چمتو دي، خو راته ووایه زموږ لومړۍ لاره به چیرې وي که الله جل جلاله وغواړي؟ بربروسا وویل لویدیځ ته، هلته چې عنابه او قسطنطینیه دي. تورغود ویل یعنی دا چې لاره الجزایر ته ده؟ بربروسا وویل الجزایر ضرور بیرته نیول پکار دي که الله جل جلاله وغواړي. بیا درې واړه د خلکو ترمنځ د خدای پامانیو سره روان سوله. د خپلې ماڼۍ د هغې کړکۍ څخه چې د مدیترانې پر سمندر خلاصه وه، پاچا چارلس شارل پر سمندر نظر وکړ. دا سمندر چې د آرامۍ زرغونې څپې یې مخې ته خپرې وې او دا څپې د هغه پر مخ ناڅاپي لګېدې، تر دې ځایه غځېدلی و چې د اسمان زرغونتیا ورسره یو ځای سوې وه. په سکون او آرام کې د ده تر څنګ د کلیسا یو پادري ولاړ و او د دوی دواړو په منځ کې خبرې روانې وې. پادري وویل اعلی حضرت، زه نه ګڼم چې تاسې به د خپل وفادار رعیت
دا کوچنی غوښتنه رد کړي. شارل د ستړیا سره ځواب ورکړ ویل ته نه وینې محترمه پادري چې د مورسکیانو خطر د ډیر وخت راهیسې ختم شوی دی او دا د تفتیش د محکمې مفتشینو څه وکړل؟ پادري ویل اعلی حضرت تاسو دا مورسکیان ښه نه پیژنئ، تاسو له دوی سره ژوند نه دی کړی، نه مو هغه ورځ لیدلې دي چې دوی واکمنان وه او نه د هغو بادیانشینانو سره چې زموږ مقدسه خاوره یې وژلې، لوټلې، تالا کړې او بې عفته کړې ده. دا خلک تر یهودو هم ډېر خطرناک دي، بلکې زه تر دې هم وړاندې ځم او وایم چې دا خلک زموږ لپاره د شیطان څخه هم خطرناک دي. شارل ورته حیران سو ویل د شیطان هم خطرناک؟ پادري ځواب ورکړ بالکل جنابه. شارل بلې خواته ولاړی، پادري ته مخامخ سو ویل خو زه پوهېږم محترم پادري چې دا خلک د تمدن، علم او فکر خاوندان دي او هسپانیا ډېر څه له دوی څخه زده کړه ده، که څه هم د دوی مذهب او عقیدې عجیبې دي. پادري په پسخند سره وویل د پوهانو خبرې دي خطا نه باسي، دا خو هغه تمدن دی چې د هسپانیا زامنو جوړ کړی دي، خو دا دروغجنان یې د زور په ذریعه اسلام ته اړ کړي وه، که دا زور نه وای دوی به هیڅ نه وای. شارل بیرته ځواب ورکړ ویل نو ته د هغو نورو هیوادونو په اړه څه وایې چې دوی ترې راغلي دي؟ بغداد، مصر، شام او کویت او ټول شمالي افریقا، آیا هلته هم دا تمدن د هسپانویانو کار و؟ شارل بلې خواته ولاړی او پادري یې پرېښودی چې د شرم په حالت کې ډوب سي، خو بیا شارل دی ځان ته راوبلی او ویل هر څنګه چې وي موږ نه غواړو چې دوی بیرته زموږ پر خاوره حاکمان سي او په هیڅ قیمت باید هغه ورځ بیرته رانه سي. زه ستا او نورو د نظر سره موافق یم. پادري په خبیثه خوشحالۍ سره مسکا وکړه ویل نو مطلب دا چې پاچا به زموږ د کلیسا د خوا صادر سوو فرمانونو ته د مورسکیانو پر ضد د شاهۍ توشیح ورکړي؟ چارلس شارل وویل بالکل محترم پادري، دا کار به کوو، مطمئن اوسه. پادري د تعظیم په حالت کې شارل ته د مننې اظهار وکړ او روان سو تر څو ووځي. هماغه وخت د پوځ قومندان اندریا دوریا راغلی. د پادري ته وکتل چې څرنګه د ذلت سره د شکر اظهار کوي او بادشاه د قومندان هرکلی وکړ. ویل زموږ ګران دوست اندریا ښه راغلی. بیا چې د قومندان ترخه څهره ولیدله ویل څه خبره ده؟ څهره دې ولې خفه ده؟ قومندان ویل بخښنه غواړم، خو کله چې زه د دغو پادریانو کوم یو ووینم نو زما پر وجود یو عجیب ویرونکی احساس خپرېږي، داسې لکه چې زه. بیا د شرم څخه خاموش سو. چارلس په مسکا سره ورته ویل لکه ته څه ګرانه دوسته ووایه مه بیریږه، لکه ته شیطان؟ قومندان وویل حضور والا په ما څه مه وایه، خو زه هم همداسې احساس لرم، بلکې زه مطمئن یم چې زموږ رعیت هم همداسې احساس لري. دا خلک ټول درواغجن دي، مقام طلبه کسان دي چې بې له مال غوښتلو بل څه نه کوي، او دا هم په دې نوم چې د خدای لپاره. چارلس خندا وکړه او اسمان ته وکتل. بیا یې وویل زه نه پوهېږم دا کوم خدای دی چې دا ټول ظلمونه زموږ د لاسه د نورو پر حقونو قبلوي. بیا یې ژبه بندېدله خو ژر یې وویل د شیطان خلک دي. قومندان وویل زړه آرام کړه، د هر څه سره سره خلک لا هم د دې پادریانو خبرې اوري او د دوی امرونه مني، زموږ خو له دوی څخه پرته نه قدرت سته او نه سلطنت. شارل د سمندر پر لور وکتل. ویل دا یو تریخ حقیقت دی او زه هغې ورځې ته سترګې په لاره یم چې له دوی او د دوی د رب څخه خلاص سمه. بیا یې ژر شاته وکتل. ویل خیر دا پرېږده، ما ته ووایه چې څه نوي خبرونه لرې، د هغو غلو څه حال دی او د هغوی مشر چې ووژل سو تر هغه وروسته څه پېښ شوي دي؟ قومندان یو څه خاموش سو. بیا د کړکۍ څنګ ته ولاړی او ویې ویل دا هماغه څه دي چې ما ستاسو حضور ته راوړي دي. چارلس ویل څه وایه قومندانه؟ قومندان ویل زموږ سترګې په مصر کې موږ ته خبر راکړ چې د هغه ورور بربروسا هلته رسېدلی دی او 10 عثماني بېړۍ او شاوخوا 500 کښتۍ یې له ځان سره یو ځای کړي دي. چارلس شارل په حیرانتیا سره ویل د مسلمانانو خلیفه؟ قومندان ویل بالکل. شارل په قهر سره ویل تا خو راته ویلي وه چې دا کار ممکن نه دی او دا هم امکان نه لري چې بربروسا به د عثماني خلیفه څخه سرغړونه وکړي او له ده څخه به خپلواکي اعلان کړي. قومندان ویل دا خو هغه څه و چې موږ ورباندې تر 1 هفتې پورې یقین درلودی. بربروسا په تېرو 2 میاشتو کې ورک و، موږ یې هیڅ درک نه درلودی تر دې چې زموږ جاسوسانو د ده د ملګرو او خلکو له خبرو څخه دا خبر راوړ چې ګواکې هغه غواړي غلا پرېږدي، البته د دوی په قول چې مراد یې جهاد و او تصوف او عبادت ته مخه کړي.
خو هغه موږ ته د یوې هفتې مخکې دا خبر راکړ چې بیرته خپلې پخوانۍ لارې ته راګرځېدلی دی او دا ځل له خلیفه سره یو ځای سوی دی او تر پخوا ډېر پیاوړی سوی دی. پښتون کې دی تازه وما ډېر ښه وم خوندور وم، پښتون کې دی تازه وما ډېر ښه وم خوندور وم، په نشتون دی بې خونده شوله زښته زندګي، روانه د بېلتون په سپېره دښته زندګي، ستا تلونه راپه دې خوا مې د سخته زندګي، ستا تلونه راپه دې خوا مې د سخته زندګي، په مات زړه په مشکل وړمه مخته زندګي، ستا تلونه راپه دې خوا مې د سخته زندګي، ستا تلونه راپه دې خوا مې د سخته زندګي، ستا تلونه راپه دې خوا مې د سخته زندګي، ستا تلونه راپه دې